السلام عليكم. لك مروت في نوستيك إذا إيميل داخله إلان. لك مروت نان مايندا مشرق خبرده في يونيورسيتي أب لك مروت إذا إيمي إميسي برايفيت امتحانات كي تيري چكن كي كم طلباء يا أميدواران في الشيلي أيضا پارا 14 جون پوري نارمل فيس سرا د فیل شده پیپرو د پاره داخلو اعلان کړی دی. د لکی مروت یونیورسټي کنټرولر امتحانات دفتر نه چې جاری شوی کوم نوټیفیکیشن دی پای کې داسې تمام امیدوارانو ته فیل شده پیپرو کې دوباره داخلې اخیستلو موقع ورکړې ده. چا چې پرایویټ ماسټر کې امتحانات کے مرکلو و ایک کے فیل شوی ہو او ری چیکنگ لے پارے اپلائی کڑے وان او بیا کو ری چیکنگ کے داغا پیپری دوبارہ فیل شوی نو آغا کسان طلب آیا طالبات چی دی اگی داغی فیل شو دا پیپری دا پارا 14 جون پورے نارمل فیس سران داخل فام چې دی نو جمع کولی شي.